مؤمنانو چې انسان هر یو کار د الله د رضا دپاره کوي، الله د هغه مدد کوي. دغه د الله د رضا کار ته نیکي وایي. او د نیکو دنیا و آخرت کې کامیابی او برکات دي. او لوی لوی فایدې پې مرتب کېږي. د یو انسان یو نیک کار الله ته قبول شي، په هغې د هغه تقدیر بدل شي، د هغه فیصله پې چې الله پاک کوم مقرر کړي هغه پې بدله شي. دا د نیکو برکات دنیا کې هم دي او آخرت کې خو خود چې دي. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې یو دو نوجوانانو یو هلک نیولې و را روانې کو دربار عمري ته یې راوست. او وی چې یا امیر المؤمنین دی هلک زمونږ پلار وجلی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هلک نه تپوس وکړو چې دا خبره څنګه ده. هغه ورته وایي چې زما او د دې د پلار خبرې تیزې شوې یو بل سره، او ما له غوسه راغله او ما کاڼې وویشته. زما نیت بالکل د قتل نه و، خو هغه پې په سر ولګېدو، بس وفات شه. چې دا خبره دربار کې وه، حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وفرمایل چې تا خو په خپله باندې اقرار وکړو، او د شریعت سزا دا ده چې اوس به ته د دې په بدله کې قصاص کولی شي. د خدای دغه فیصله ده. دغه هلک د خفګان نه سر ښکته کړ. لږ ساعت پسې چې سر راوچت کړ نو ویې چې زما پلار وفات شوی دی، او پلار چې مې وفات کېده نو ما ته یې لږ سره زر حواله کړي وو چې دا ستا د دې کشر ورور حق دی، د ده برخه او امانت دی، دا ستا په حواله کوم. نو هغه ما ته حواله دی او ما هغه په هغه امانت په یو ځای کې ښخ کړی دی چې زما نه بغیر بل چاته نه دی معلوم. اوس که زه دلته قتل کړی شم، د هغه حق به په ما پاتې شي او د قیامت پر ورځ به زه مجرم یم. تاسو ما له دونه مهلت راکړئ چې زه لاړ شم او هغه امانت روباسم او د ماشوم ته خپل ورور ته د عادت حواله کړم. ماشوم دی وخت کې کم عمر هم دی، د هغې د سنبالي هم نه دی، خو بهرحال زه خو به د خپل ځان نه حق خو لرې کړم. دې لپاره چې زه خپل ځای ته ځم او دا کار کوم او واپس راځم، نو ما له 3 ورځې مهلت راکړي. امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ او فرمایل چې ډېره ښه ده، لیکن ستا ضمانت به څوک کوي که ته رانلې؟ ضامن را پیدا که راول چې ستا ضمانت وکړي. 3 ورځې کې رانلې بیا به څه کېږي؟ دربار کې ډېر خلک دي، معزز اوچت خلک پکې ناست دي، صحابه دي.
چې د دربار کې ګیر چاپېره وکتل مخامخ په حضرت ابو ذر غفاري رضی الله تعالی عنه نظر ولګېد وایي دې به زما ضمانت کړي. ابو ذر غفاري رضی الله تعالی عنه نه تپوس شو ته د ضمانت کې؟ هغه ورته وایي او زه د ضمانت کوم. دې ضامن شو. هغه هلک چې دی هغه ته 3 ورځې لپاره مهلت ورکړی شو. ولاړ چې لاړه دربار کې ټولو خلکو سره غم شو، دغه هلکانو سره هم غم شو چې دا خو د ځان خلاص کړ. د حضرت ابو ذر غفاري رضی الله تعالی عنه نه هم ګیله او خفګان پیدا شو چې یاره تا خو ولې ذمه داري اخیسته؟ 3 ورځې دغه معامله تقریبا وچلېده چې 3مه ورځ شوه. هغه ټایم لا نور راغلی، ټول دته لګیا دي چې یاره بس په دې طریقه خو هغه ځان خلاص کړ. څوک دته وایي چې دا خو تا خلاص کړ. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه او د دربار اهم کسان چې کوم دي هغې ټولو ورته ووایي چې ته ضامن یې او ضمانت او ذمهداري تا اخیستې ده، د دې بدله کې به اوس ته قتلېږي که چېرې دې رانغی. هغه ورته وایي ټیک ده چې صحیح بس. هغه وخت تقریبا چې کوم ډېر مقرر و هغه وخت بالکل را قریب شو. ده ته وویلی شو ابو ذر غفاري رضی الله عنه چې تیار شه. دې د هغې دپاره تیار شو. په دې کې هغه نوجوان چې سا یې نیولې ده اوس خولې پرې راغلي دي په منډه منډه یې ځان هغه ځای ته راورسو او یې زه تیار یم راورسېد. په دې حالت کې چې کله داسې دی راغی دربار ورته ټولو وکتل او هغه هلکان چې د چا پلار قتل شوی هغې ورته وکتل او ډېر زیات خوشحاله شو ټول. او دی ورته ووایي چې موږ د زړه د اخلاصه د خپل پلار د قاتل معاف کړی. دا د نیکو هغه بدل دی چې خدای پاک هغه له هم ورکړه. دی نیکي وکړه چې راغی واپس. که دی ویلی وي چې زه نه راځم دغه قتل هم د ده په سر باندې هر څه چې وه ګناه و آخرت دا به د ده په سر باندې مؤمنانو دنیا لږ بس هغه د خوب لیدل دي. دا مونږ تاسو یو بل ته ګورو بس دا خوب دی، دا تېرېدو والی. په دې باندې ځان له آخرت نه دي غر کول پکار. داسې هره فیصله او هرې خبرې ته سوچ پکار دی چې زما خو ډېرې تیزۍ سره د دنیا نه لګیا نه دا زندګي تېرېږي. زه ولې هغه ابدي له بعد د آخرت هغه زندګي او ډېر وخت چې زمان په قبر کې دی هغه قبر هغه ډېره زندګي د حشر او د آخرت ډېره زندګي د دنیا په لږ اخوا دې خوا باندې داسې کارونه زه ولې وکړم چې پې ځان له تباه کړم. دا شیطان موږ نه آخرت هم پناه کړي، د دنیا لږ لالچ راته مخې ته راولي، د ایمان د ختمولو د ایمان د اغشتلو زمونږ شپه ورځ لګیا دي کوشش کوي. الله طرفدار وخت متوجه اوسېږئ. هر وخت د الله تبارک وتعالی حضوري او د قبر او د آخرت یاد دا د سړي زندګي سموي. حضرت مالک ابن دینار رحمت الله علیه امام حسن ابن یسار بصری رحمت الله علیه ته وفرمایل چې غټه ناکامي د آخرت هغه څه شی دی؟ آخرت تباہی او هلاکت دا څه شی دی؟ هغې ورته وفرمایل
چې د دنیا محبت، دنیا په محبت کې سړی راشي دروغ هم وایي او آخرت هم ځان له تباه کوي. حضور مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایل تاسو به حدیث مبارک مفهوم دی چې لکه په درستخان نړۍ بشه، هر څوک به په تاسو باندې کوشش کوي د خوړلو، د ختمولو، د خرابولو. موږ به کم یو؟ نه، تاسو به د ټولې دنیا نه ډېر یې. دا ولې؟ تاسو کې به دوه خویه پیدا شي، حب الدنیا و کراهیت الموت. دنیا سره محبت پیدا شي او مرګ به بد ګڼئ. یو سړی چې شپه ورځ الله یادوي خو په دې شوق کې چې مرګ به کله راشي، زه خو د دنیا له دې غمونو د جیلخانې نه وځم، د مرګ غیبت په ني یو خدا کار وشي. دا ګورې ډېره لویه خبره چې سړي نه د مرګ هیبت ختم شي. پوه شه دا سړی کامیاب روان دی. او د دنیا محبت د تمامو ناکامو او غلطو خطایانو سر دی. دا د خو خلکو په مجالسو کې په ذکر اذکار او د ګناه نه ځان بچ کولو کې خدای پاک دا کار اسانوي. امام حسن ابن یسار بصری رحمت الله علیه د تاجرو تجارت کو یو مرګري سره لاړ، د تجارت مرګري هغه چې دی هغه له ورغې هغه وخت کې هغه چېرته روانو هم د تجارت معامله کې دوته زم د سره زم دی وایي چې موږ روان شو د ځنګل په طرف باندې ورغلو. ځنګل په طرف چې کله ورولو هغه ځای کې یو تامبو خیمه لګېدلې وه د ریخمو قیمتي. موږ چې وکتل نو ګڼه ګوڼه وه ورسره، داسې ور قریب شو چې دا څه دي. چې ویې کتل نو فوج دی. فوج راغی د دې خیمې نه راتاو شو د طواف په شکل کې او سیوي ځان سره یې سوي اوازونه یې وکړل او د هغې نه طواف وکړو او روان شو. په دې کې وزیران، اطبا، ډاکټران، حکیمان او پوهه خلک دا رالل. د دې خپل خپل علامات به په دې طریقې به خلکو لکه څنګه چې د فوج وردي ده دغه شانتې د اطباو د دې خپل خپلو د حکیمانو ډاکټرانو د هغې به خپل خپل پوزیشن په هغې به خلکو پیژندل. دغه شکل کې هغې راله، هغې هم څه ووې بیا لاړل. په دې کې هم چې کتل وینځې رالې، خشته کالي یې چولې دي، خشته جامې، او د هغې خیمې نه تامبونه راتاو شو او ځان سره یې څه ووې بیا لاړل. په دې کې هم چې کتل عالمان، صوفیا، بزرګان، لوی خلک رال، هغې نه راتاو شو او ځان سره یې څه ووې بیا لاړل. په دې کې بادشاه راغی، ورسره خاص قسم کسان. بادشاه هم راغی، څه یې ووې او هغې نه راتاو شو، بس بیا لاړل. دا معامله به ما ولیده. مرګري نه مې تپوس وکړو چې داسې دي، ته خو په دې لار باندې ځې راځي، دا څه معامله ده؟ وایي دا دې ځنګل کې دلته دا مقبره ده او دا تامبو چې په د پاسه نسب دی قیمتي د ریخمو، دې ځای کې یو شهزاده دفن دی او د دې بادشاه زوی دی او په نوجوانۍ کې وفات شوی دی. کال پس چې د هغه د مرګ هغه ورځ راشي نو دا معامله دلته کېږي. دا څه معامله ده؟ وایي دا فوج راله، بادشاه په دې خپل بچي پسې ډېر زیات خفه و. دا کار یې جوړ کړی چې دا فوجیان راله او د دې نه تو شو. نو دې فوجیانو ووایي که د طاقت او د جنگ په زور سره ته بچ کېدی شوې نو موږ به ته بچ کړی وې او ته به رانه مړ نه وې. خدا د الله فیصلې دي، الله پاک سره جنگ نه کي. دا خبره یې وکړه او طواف یې وکړو، لاړ. بیا ورپسې چې کله اطبا رالل، حکیمان، ډاکټران، او ورته وایي که د دوایۍ او د حکمت په زور طاقت سره ته بچ کېدی شوې، موږ به خپل وس کړی
او ته به هم بچ کړی وي. دا فیصله د الله پاک ده، په دې کې څه نه کېږي. دقه یې ویو په طواف کې بس لاړل. بیا چې دا وینځې رالې او کالي او خشته جامې چولې، دی ورته وي که د حسن و جمال او د ښایست په وجه باندې ته بچ کېدی شوې، مونږ به بچ کړی وي. دا فیصله د الله پاک ته دې کې څه نه کېږي. دی وویو بس لاړل. بیا په دې کې نیکان خلک علما پاک خلک رال او دی ووی که په دعاګانو باندې کېدی شوې الله ته په توجه باندې دا مرګ بس فیصله ختمېدی شوې، مونږ به الله تبارک وتعالی ته جړاګانې کړې او ستا مرګ به بچ شوی و، ته به مرګ نه بچ وې. دا کار نه کېږي. دا فیصله د الله پاک ته هغې دا وویو لاړل. بیا اخر کې چې بادشاه راغی، بادشاه وایي چې نه خو د فوج په طاقت کېږي، نه په حسن و جمال کېږي، نه په طب او په ډاکټرۍ کېږي او نه په دعاګانو کېږي. بچی دا د الله فیصله وه. ما به خپل هر قسمه خپل زور د بادشاهۍ څومره چې وه به مې لګولی و، ته به مې د مرګه بچ کړی وې. دا فیصله د الله پاک وه. او چې څه د الله پاک فیصله وه بس په هغې کې بل څه نه کېږي. او د راتلونکي کال د دې ورځې پورې به الله تبارک وتعالی په حواله ورسپارم او زه دنه لاړم بچیه سلام علیکم. دی وویل لاړ. دا خبرې حسن بصري رحمت الله علیه فرمایي چې دا ما واورېدې، وایي زه ورته حیران شوم او دا زړه مې بلکل بدل شو. هغه وخت نه ما فیصله وکړه بس دنیا او ما فیها هر څه سره مې پرېښودل، په ګوټ کې کېناستل، مو شپه ورځ الله ته جړاګانې او دعاګانې او د امت لوی امام ترې نه جوړ شو. آخر دعوانا الحمدلله. مؤمنانو